औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा अन्ना अरसलना शयातीन अलल काफिरीन तउज़्ज़ुहुम अज़्ज़ा फला ताजल अलैहिम इन्नमा नउद्दु लहुम अद्दा यौम नहशुरुल मुत्तक़ीन इलर रहमानि वफ़दा व नसूक़ुल मुजरिमीन इला जहन्नम विरदा। सूरत मरियम आगी आखिरी रुको पाती वा मखी आयतुनु के तज़किरा द इंसान वा چې بعضی انسانان داسې دي چې هغه د دوباره ژوند نه انکار کوي. وای دا بلا څنګه کیږي، موږ چې کله خاورې شو زری زری شو موږ به دوباره بیا راپورته کولی کیږو ژوندي. د هغې جواب الله رب العزت کوي ولې دا انسان خپل پیدایش ته نه ګوري، منګه دې پیدا کړو دې نه مخکې او دې هیڅ نه و. الله وی خامخا راپورته کوم به دی بی د دې ملګري شیطانان بی جهنم چاپې را بناسي. الله رب العزت وی کم چې پدې کې زیات سخت دي د رحمان ذات په نافرمانی کې هغه به راو باسو جهنم ته چې څوک د تلو حقدار دي هغه به جهنم ته ولیږو. په دې جهنم باندې وای پل نو په دې باندې هر یو سړی به راځي، ولې بل لار نشتی مخلص نشتی د دې نه، په دې باندې به راځي. جنت ته چې ځي نو هم په دې باندې به پورې وځي. نو کوم چې متقیان خلق دي، موحدین دي، قرآن او سنت باندې عمل کوونکي دي، نو الله وی هغه به بچ کم او به پورې باسم، او دا نور چې دی دا به ورته کته ارتاو کم، دا به پکې پاتې کم. د دنیا حال یې د دې ذکر کاو دی د قرآن کریم مجلس ته خم مجلس نه وي، خپل مجلس ته خم مجلس وي. الله قیامت را روان دی، هلته چې پکاریږي نو نیک اعمال به پکاریږي. دنیا کې که څوک ډېر لګیا دي، چا سره مال او اولاد دی، چا سره سدي او چا سره سدي، دا ټول به پریدي او دغسې یوازې به راځي. الله وایي دا ټول به ما ته پاتې کېږي. د دې آخري مالک الله وایي زه به یم. لکه نورو ځینو کې وایي کل من علیها فان، څه چې په دې ځمکه باندې دي دا ټول پناه کېدونکي دي. په دې دنیا کې چې څومره ښکاري څه نه ښکاري دا ټول الله رب العزت وی دا به ختمیږي، دنیا به پناه کیږي. آخر کې الله رب العزت با یو اعلان کوي، رستو سورت مریم کې برازي، سورت مومن کې برازي. لمن الملک اليوم، نن بادشاہی د چا ده؟ اس څوک به جواب ورکوونکی نه چې څوک جواب ورکي نو الله به ځان له پخپله جواب ورکي. لله الواحد القهار، دا الله بادشاہی ده چې هغه یک یو دی زورور، بل څوک نشتی. الله رب العزت دی ورپسې آیتونو کې تذکره کوي دنیا کې مې شیطانان په دې خلکو پسې خوشي کړلی
دی لګیا دي برانګېخته کوي تیزی په کفر باندې په نافرمانی باندې. نو څوک چې مؤمن دی انبیاء علیهم السلام دی او کاغه رستو نور مؤمنان دي نو دی خو لګیا دي په قرآن او سنت باندې عمل کوي. د دغه خلکو په دې عمل باندې په دې طرز او طریقه باندې خپه دي. نو الله وی تادی مکو په دې باندې خیر دی. یو وخت ولا موږ مقرر کړل راضی با چرته بزی هم دلته برازی متقیان به هم راضی مجرمان به هم راضی. الته کې اختیار د سفارش چاله نشتی. سفارش به هغه څوک کولی شي چې هغه ته اجازت میلاو شي. سفارش به د هغه چا د پاره کولی شي د چا د پاره چې اجازت میلاو شي. سفارش به هغه څوک کولی شي چې هغه دنیا کې د الله خبر منلی توحید باندې د دنیا نه تلی. انبیاء علیهم السلام دی دارنګه علما دي قاریان دي شهیدان دي نور نیکان خلق دي حافظان وغیرہ دا دی با سفارش کئی ایمان ځان سره وړلې الله ته رضا شوه ده او دی چې د چا د پاره سفارش کول غواړي د الله د هغه نه هم الله رب العزت رضا ده په دې باندې چې او د لپاره سفارش کیږي جو ودی شي نو دی به دغه لپاره سفارش کوي. هر چا لپاره سفارش نشي کولای چې دا الله خوخه نه دنیا نه ځان سره ایمان نه وړي نو هغه لپاره به سفارش نه کیږي. دا خلک لګیا دي دنیا کې هغه خبره کوي دسه غلطه خبره کوي چې په دې غلطه خبره باندې نږدې د چې اسمان اوچوي په دې خبره باندې نږدې دا چې د ازمکه اوچوي دا غرونه رارتاو شي. دی وی رحمان ذات ځان نازولې نیولې د رحمان ذات نائب شته داغه ولد او زوی شته. دا خبره ډیره بد خبره درانه خبره او ډیره ناکاره خبره ده. په دې خبره باندې نږدې د چې اسمان به اوچوي. الله دا ټول چې راضي و مونږ ته یوازې برا رواني دا تذکرہ کوي. بیا د مؤمنانو تذکرہ کوي کم چې مؤمنان دي په دنیا کې د هغې د یو بل سره مینه محبت ته الله وی دا به زه پیدا کم. کم چې موحدان دي مؤمنان دي د هغې په منځ کې تعلقي مینه محبتي قرآن کریم تذکرہ کوي. الله وی دا قرآن کریم مې ستا په جواب باندې آسان کړلی دې لپاره چې ته متقیانو له په دې باندې زیری ورکې او چې کم جګړمار خلق دي هغې له پې یره ورکې. نن دنیا کې چې څومره موجود دي الله وی مخکینی چې مسلمه تربا کړلی د هغې نه څوک د تخکاري څوک پکې شته د هغې د خپو کشارې تاسو اورئ شته چېرته د هغې تذکره کوي. صورت ختمیږي نو صورت ممتاز ده په عجز د مستفینو باندې. انبیاء علیهم السلام دی عاجز دی الله تا ملائک دی هغه هم خپل عجز الله تخکاره کوي. الله مخکې عاجز دی موږ د الله د حکم نه بغیر مخکې تللی نشو. دارنګه واقعه د مریم او د عیسی علیه السلام د هغې خاص واقعه په دې صورت کې ذکر کړو. دانګه واقعه د زکریا علیه السلام او د یحیی علیه السلام تذکره په دې صورت کې په دې انداز باندې کړو چې بل ځکه هغه نشتی. د ابراهیم علیه السلام د دعوت تذکره هغه دلته چې څنګه کړل بل ځکه داسې نشتی. علم ترى ان ارسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا. آیا ته نه ګورې یقینا پرېښو دي موږ شیطانانو لره په کافرانو باندې تؤزهم عزا هغې ته یو خوشي کړلی هغې باندې یو را پرېښو دي د کافرانو باندې تؤزهم عزا خوټ کوي دي لره په خوټ کولو سره.
یا تیزی ورکوي دی له په تیزی ورکولو سره، تیزی یې نورې تیزی د چا په خلاف کې، د الله په خلاف کې، د دین په خلاف کې، د مسلمان په خلاف کې، په بېدینۍ باندې، په ګناهونو باندې، په د بېدینۍ په کارونو باندې. فلا تعجل علیہم، نو ته تعدی مکو په دې باندې. دا کافر دی ګوره دی په مزو کې لګیا دی اخته دی، الله یې تعدی پې مه کوه. انما نعود لهم عدا، یقینا موږ شمار کړي دي لره په شمارولو سره. الله وایي عمر مې وله شمار کړلی، عمل مې د دې دپاره د دې عملونه مې شمار کړلي، ورځې وله ما شمار کړلي وي. نعود لهم عدا، یا تیار کړلي موږ، تیارو موږ د دې دپاره په تیارولو سره. هلته وله مخې ته عذابونه تیاریږي، تعدیب یې مه کوه. یا نعود لهم عدا، د دې دنیا کې د دې دپاره عذاب تیارولی کېږي، په عذابېږي او په دنیا کې. یوم نحشر المتقین، په هغه ورځ باندې چې راجمع وکړو موږ متقیان لره الی الرحمن، رحمان ذات ته وفدن، د وفد په شکل باندې. وفد کې روان بی، وفد دی مهلمانه دي، د الله مهلمانه دي. ونسوق المجرمین، او راکاږو به موږ مجرمانو لره. نسوق المجرمون، شړو به مجرمان. یو ته وایي راښکودل او یوی شړل. نو یو قائدی او یو سائقی. نو قائد چې هغه مخکې رواني، نو خلک شاته نه راکاږي، مزه یې نیولی مخې ته، پړی یې نیولی مخې ته، خلک شاته رسو څاروی دی نه راکاږي، ایته قائد وی. دارنګه کوم چې قائدین دي، مشران دي د انسانانو د یو جماعت، هغه مخکې خلک ورپسې. او یو سائقی، سائق معنی شړون کې دی، ګډې بېزې په مخکې کړلې او دی شړي، دې ته سائق وی. ډرایور ته هم سائق وی، ډرایور چې هم هغه هم د ګاډي لږ شاته وي. ونسوق المجرمین، او شړو به موږ مجرمانو لره الی جهنم وردا، جهنم ته تګي به رواني جهنم ته. داسې به تګي که نه چې په څه شي باندې د دې تنده ماتېږي نه. لا یملکون شفاعت، اختیار به نه لري هیڅ یو تن د سفارش. الا من اتخذ عند الرحمن عهدا، مگر هغه چا چې اغستی دی د رحمان ذات نه لوز، الله سره یې لوز کړلی. نو الله سره چې چا لوز کړلی نه څوک دي. دنیا کې انبیاء علیهم السلام دي، هغه موحدین دي، مسلمانان دي، دی لوز کړلی د لا اله الا الله. نو دی هلته کې طاقت بلري چې سفارش وکي، او کله به کوي چې کله الله رب العزت ولی اجازت ورکي. لا یملکون شفاعت، اختیار به نه لري د سفارش، الا من اتخذ، مگر هغه چا چې واغسته اجازت د رحمان ذات نه. رحمان ذات نه ته اجازت میلاو شي او ته د دې سړي دپاره سفارش وکړه. یا الا لمن اتخذ عند الرحمن عهدا، مگر د هغه چا دپاره به کولی شي چې اغستی د رحمان ذات نه لوز اجازت، د هغه دپاره اجازت اغستی دی. دنیا کې هغه ایمان وړلی ځان سره، نو د هغه دپاره اوس سفارش کولی کېږي. نو لا یملکون الشفاعت الا من اتخذ، الا لمن اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، او وی دا خلک چې نیولی رحمان ذات ځان له نائب نازولی نیولی، ولد نیولی، زوی نیولی. وی دا الله زوی شته. مخکینی خلقو ناغي وی عیسی علیہ السلام دا الله زوی دی، نور پکې رالو وی عزیر علیہ السلام دا الله زوی دی. قال المسیح عیسی ابن الله، او یهودیان وی عزیر ابن الله، عزیر علیہ السلام دا الله زوی دی. دلته زموږ په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې امت کې چې نور دا خلک رااله، نو په دې کې داسې مشرکان راغله چې هغه وی پلان کې بابا دا د الله زوی دی.
دا د الله نازولی دی وي، دا د الله نائب دی وي. نو کا چاول نوم ورکو د نائب، چاول د نازولی، چاول د زوی، چا څه دغه ولد کې دا ټول نمونه راځي. لقد جئتم شیئا ادعا، یقینا تاسو راتل کړي پشي ناکاره باندې، ډیر ناکاره دی ښه. تکاد السماوات یتفطرن منه، نږدې ده چې اسمانونه اوچوي د دې خبرې د وجې نه. وتنشق الارض، او اوچوي ځمکه. وتخر الجبال هدا، او راړتاو شي غرونه مات، غرونه راړتاو شي مات شي، زری شي. ان دعوا للرحمن ولدا، په دې خبره باندې چې دا خلک را بلی رحمان ذات د پاره د عضوي نازولی نائب. ان دعوا چې دې خلکو دا ګڼل لی د رحمان ذات د پاره نازولی، ولد ګڼل لی د الله د پاره، نیولی دی د رحمان ذات د پاره نازولی ولد زوی. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، او ندی پکار الله لا ندی مناسب رحمان ذات د پاره یتخذ ولدن چې ونیسي ځان له یو نائب، ځان له یو زوی او نازولی. ان کل من فی السماوات والارض الا آت الرحمن عبدا، نشته دا ټول څومره چې دی په دې اسمانونو ځمکه کې مگر راضي به رحمان ذات ته تابعدار، منون کې برازي عبدن برازي تابعدار وي. لقد عصاهم وعدهم عدا، یقینا الله شمار کړي دی لراو، یقینا الله راګر کړي دی لرا. وعدهم عدا، او شمار کړي دی لرا پشمار ولو سره. دا څومره چې انسانان دي دا ټول د الله پشمار کې دي، د دې خلکو چې څومره اعمال دي د الله پشمار کې دي. وکلهم آتیه یوم القیامت فردا، او دا ټول څومره چې دي راضي به الله ته د قیامت پر ورځ باندې یوازې بی ملګری به سره نه وي. دارنګه یوازې به حدیث کې راتله راضي بانو دی به بربند را رواني، بربند بی سرتور سر بی خپیال بخپی بی. وکل ماتی یوم القیامت فردا. ان الذين امنوا یقینا کسان چې ایمان راوړل او عمل الصالحات او عمل صالح کړل، سيجعل لهم الرحمن ودا، خامخا او بغرزي الله، خامخا او بغرزي د دې د پاره رحمان ذات ودن مینا محبت، د دې په مینا منځ کې مینا محبت وي. پرون یو سړی دی هغه کافرو، د دې وسره منځ کې دشمنی وا، الته کې هغه مسلمان شو، د مسلمان خو د مسلمان المسلم اخو المسلم وي، مسلمان خو د مسلمان روري کنه. کنن یو سړی دی دلته کې د امریکې دی که د برطانیې دی که د بل کافر دی غټ، دلته کې په بل ځای کې اوسي، هر ځای کې چې اوسي زمونږ د هغه د ذات سره جګړه نشتی، چې د هغه ذات سره زمونږ جګړه ده، د هغه د سرمنې سره، د هغه د هډوکو سره، د هغه د بدن سره، دې سره زمونږ جګړه ده. نه د هغه د عقیدې سره، د هغه د عمل سره زمونږ جګړه ده. د دې استدق عمل نه قلار شي، د دې ایمان راوړي، د دې مسلمان شي، زمونږ ورور دی. بیا دا نور ځینو کې نشتی، دا مسلمانانو کې ده. یهودیان چې نه هغه وینا یهودي به هغه څوک چې هغه نسلی یهودي، دا مسلمانان دي چې او راشه راځه ایمان راوړه ته زمونږ ورور، منګ بس تا سره هغه معامله کوم چې ضرور سره کو، مسلمان د مسلمان روري. نو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات یقینا کسان چې ایمان راوړي عمل صالح کړي، سيجعل لهم الرحمن ودا، خامخا او بغرزي د دې د پاره رحمان ذات مینا محبت، د دې په منځ کې مینا محبت به پیدا کی، او دا پیدا کی په ایمان باندې، په عمل باندې. فإنما يسرناه بلسانك، یقین موږ آسان کړل دی قرآن کریم لرا ستا په جواب باندې، لتبشر به المتقین، دې د پاره چې زیره ورکې ته په دې باندې متقیانو لرا، وتنذر به قوم لدا، او ير ورکې په دې قرآن کریم باندې او قوم لا چې هغه دي جګړمار، جګړې کوي. جګړمار څوک دی؟ خو دغه دي کنه کافر. تنذر به قوم لدا، وچ پوچ جګړې کوي، قرآن کریم باندې اعتراضونه کوي. وکما اهلکنا قبلهم من قرن،
څومره هلاک کړي موږ مخکې د دې نه د قومونو نه څومره قومونه تېر شوي دي عادیانو ته ګوره سمودیانو ته ګوره مخکې د نوح علیه السلام قوم ته ګوره نورو قومونو ته ګوره څومره یو هلاک کړلي مطلب دا دی چې ډېر شی موږ تباه کړلي هل تحس منهم من احد آیا محسوس کې ته د دې د یو تن نه یو تن ته محسوس کې اینې ته بګې یو تن او تسمع لهم رکزا یا اورې ته د هغې د خپو کشار چې هغه اوس هم روان دی د خپو کشار کېږي که اینې نه نو اورې چې ته څه د هغې نه څه خبر راځي د هغې هېڅ خبر تا ته نه راځي الله وایي داسې مې کړلی چې نیست و نابود کړی مې دي هلته یې که هغه کنډراتې پاتې نو په هغې کې د هغې اړو څه ښکالو پکې نه خیږي اواز پکې نه راځي د هغې نه پکې څه ښکاري نه پکې اواز راځي او نه پکې څه ښکاري الله وایي داسې حال مې ورسره کړلی چې هېڅ یو تن ته ښکاري نه هېڅ اواز د هغې نه راځي نه الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الکافرین تعوذهم عزا آیا نه ګورې ته یقینا پرېښودي دي موږ شیطانانو لره په کافرانو باندې تعوذهم عزا نو تیزی دی لره په تیزولو سره خټکۍ دی لره په خټکولو سره خټکېږي نو هم تیزیږي که نه بړاس تیوزي که نه نو هغه بړاس په ذریعې باندې دی لګیا دی تیزی یې فلا تعجل علیهم نو تا دې مه کوه په دې باندې عذاب زر مه غواړه انما نعد لهم عدا یقینا موږ تیار کړي دي دپاره په تیارولو سره موږ شمار کړي دي لره په شمارولو سره د دې عمل موږ شمارو وایي د دې ورځې موږ شمارو یوم نحشر المتقین په هغه ورځ باندې چې راجو وبکو موږ متقیانو لره الی الرحمن وفدا رحمان ذات ته د وفد په شکل ونسوق المجرمین او شړو موږ مجرمانو لره الی جهنم وردا جهنم ته تګي جهنم ته به رواني د میدان حشر نه تګي به رواني تند او په هېڅ شي باندې نه مړېږي هغه چا تند به مړی چې هغه مسلماني مؤمني او هغه ته هغه بعضې پکې هغې چې هغې ته به د حوض کوثر اوبه میلاو شوي حوض کوثر اوبه به رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلکو باندې مؤمنانو مسلمانانو باندې اسکوي خلک به رواني اسکي به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل خلق برا روانی اس کی بید آغا حوض کوثر جامون دی کا عدد نجوم السما د اسمان دستور پشان دومره ډیر شی ګلاسونه وي کوبونه وي دانګې او به چې دین هغه یخی دي او به چې دین هغه خوږی دي احلا من العسل د غبین نزیات خوږی دي و ابيض من اللبن او د پيو نزیات سپینی دي من شرب منو فلا یزمو ابدا چا چې داغې نه سک قدر وکړه او ګډ ته وکړه نو فلا یزمو ابدا چرې بیا تګې نشي میدان حشر کې بیا تګې نشي دا د حوض کوثر وبدي نو میلاوی کې بچاتا مسلمانان ته میلاوی کې مؤمنان ته میلاوی الله دې موږ تم نصیب کی بعضی به رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل لاس باندې ګلاس راخلی کو براخلی اور کوي به سخلق به روان به رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه بل طرف ته ور کټ کړي شي رسول الله صلی الله علیه وسلم په आवाज کې او صحابي زما ملګری دي مال را ولي زما ملګرو په شان ښکاری ملائک بو ته انک لا تدری تا ته پته نشته دا نور دی وی ولې سی چلې ولا وی لا تدری تا ته پته نشته کنا ما احدثوا بعدک چې ستان رسته کم بدعات ایجاد کړیو دا بدعات ایجاد کړي بدعات کړي دا غي بدعات په وجه باندې نن دي د حوض کوثر د وبونه محروم دي بلکې وی غیر فی دینک استا په دین کې زیاته کړو ستا دین بدل کړو تا دین یو شان پر خو دی دی پګې پیوانکاریانی کولې تا دین یو شان پر خو دی ولا شکل بدل کړو یو شکل باندې نور څه نه جوړ کړیو پکې کله پکې ذکرونه دینو کله پکې منځونه دینو کله پکې بل څه دی کله پکې بل څه دی داغي په شکل باندې نور شي نه جوړ کړلی
مازه په شکل باندې بل شی پکې جوړ کړل ډېر سيزونه بدل کړلی رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه ځای کې خیره کوي الله دې موږ وساتي سوحقا لمن غیر بعدي او تباہی دی دا هغه چا د پاره چې زما دین کې تبدیلیاں کړې زما دین بدل کړو زمان رستو خیره بکې پیغمبر چې خیره کوي په هغه ځای کې هغه چا د خیره نه کوي او دغه ورځ دا سیده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ځان سره جنت ته بوزم په هر طریقه چې کې چې بوزم لیکن حالت به ته خیره کوي ولې دادا سي جرم دی چې بدعات ایجاد کړلی ونسوق المجرمین الی جهنم وردا او بشړو روان بکو منګه مجرمان لرا جهنم ته تگی لا یملکون شفاعت اختیار بن لري د سفارش یو تن الا من اتخذ عند الرحمن عهدا مگر هغه څوک چې اجازه ورکړي هغه رحمان ذات اجازه ورکول الا من اتخذ الا لمن مگر دا هغه چا د پاره چې هغه سه رحمان ذات نه لوز کړل دا الله سره لوز کړل لوز په توحید باندې وقالوا اتخذ الرحمن ولدا دا خلق وجني ول الرحمن ذات ځان لناز ولای نائب زوی لقد جئتم شيئا اذا يقينا تاسرات لکړي پشي ناکار باندې تکاد السماوات يتفطرن منه نزدې چې اسمان نو اوچوي د خبرې د وجنا وتنشق الارض او اوچوي زمکا وتخر الجبال هدا او رارتاو شي غرونمات ان داو للرحمن ولدا دی وجبانه چې دی आवाज کړل د رحمان ذات د پاره د نائب د نازولي وما ينبغي للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن يتخذ ولدا او ندی مناسب رحمان ذات د پاره چې ودی نسی ځان د پاره سوګ نائب ان كل من في السماوات والارض نشته دا ټول هر څه چې دی په اسمان نوز مګه کې الا الرحمن عبدا مگر راضی برحمان ذات تابعدار لقد احصاهم وعدهم عدا یقینا الله راګر کړي دي لرا شمار کړي دي په شمار ولو سره وکلم آتی یوم القیامت فردا دا ټول چې راځي په قیامت پر باندې یوازي یو تن برا رواني دانګه روان بینو جدا برا رواني فردا ان الذين امنوا يقينا كسان چې ایمان راوړل عمل صالح کړي سيجعل لهم الرحمن ودا خامخا ګرځي به د پاره د رحمان ذات د دې د پاره مینا محبت فإنما يسرناه بلسانك يقينا موږ آسانو د قران کریم لپاره ستاسو په جواب باندې لتبشر به المتقين د دې لپاره چې زیر ورګه ته په دې باندې متقیان لروتون زیر به قوم لدا او ير ورګه ته په دې باندې هغه قوم لا چې دې جګړمار وکم اهلکنا قبلهم او سمره هلاک کړي موږ مخکې د خلقنا من قرن د قومونو مختلف هل تحس منهم من احد آیا ته محسوس کې ته اورید اغي هل تحس آیا ان ته د دین یوتن او تسمع لهم رجزا یا اورید ته داغي د خپو کشار الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین اللهم اغفر لي ولوالدي اللهم اغفر لي